د ټولې سیمې په ګټه ده او په دواړو لورو یې غږ کړی ده چې د زغم څخه کار واخلي او ستونزې د ډیپلوماسي له لارې په خبرو او تفاهم حل کړي. د هند جنگي الوتکو په پاکستان کې څو هدفونه ویشتل شوي دي. د پاکستان په حواله په دغو بریدونو کې 72 تنه وژل شوي دي. چې د پاکستان پولې ته څیرمه یو شمېر هندي ښارونه د شپې لخوا په تیاره کې ډوب شول او د سیمې خلکو ته په اسمان کې د توغندیو د ډزونو خبر ورکول کېده. में खास तौर पर रफाल का नाम लिया जा रहा है और इनमें से किसी भी दावे को अभी तक किसी भी इंडिपेंडेंट सोर्स ने वेरीफाई नहीं किया है. और तो और जो कुछ वेस्टर्न मीडिया आउटलेट्स भारत के रफाल के शॉट होने का दावा किसी फ्रांस के ऑफिशियल के हवाले से कर रहे हैं, तो कमाल की बात यह है कि वो फ्रांस का ऑफिशियल भी अभी तक अननोन है और फ्रांस की तरफ से ऑफिशियली तो ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है. और भारत के मल्टीपल फाइटर्स को शॉट डाउन किए जाने के पाकिस्तान के जो दावे हैं उनको तो पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ने खुद ही बस्त कर दिया है, क्योंकि जब एक मीडिया इंटरव्यू में पाकिस्तान के रक्षा मंत्री से इन्हीं दावों को लेकर एविडेंस पूछा गया तो एविडेंस के नाम पर पाकिस्तान के रक्षा मंत्री का कहना था कि ये सोशल मीडिया पर है. और सोशल मीडिया पर क्या है वो आप सभी को पता ही है कि पाकिस्तानी जाहिलों द्वारा एडिट की गई और पुरानी फुटेज. और पाकिस्तान को रफाल के साथ कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेशन हो रखा है. हालांकि वो बात अलग है कि अभी तक उनको रफाल बोलना भी नहीं आया है, लेकिन रफाल एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिससे पाकिस्तान तो क्या चीन की भी नींद हराम कर रखी है और उनको अभी तक उठाए रखा है. هند پوځ وایي چې تر کنټرول لاندې کشمیر کې د پاکستان پوځ په ډزو کې لږ تر لږه 150 کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې د پاکستان پوځ پرون د هند تر کنټرول لاندې کشمیر کې په ګڼو سیمو بریدونه کړي دي. د دې وړاندې هند په پاکستان کې پر بیلابیلو سیمو بریدونه وکړل. د هند حکومت اعلان وکړ چې په پاکستان کې 9 ځایونه په نښه کړي دي، خو پاکستان وروسته په 6 ځایونو بریدونه تایید کړل. د پاکستان د پوځ له قوله د هند پر بریدونو کې د مړو شمېر تر 180 او د ټپیانو بیا تر 150 ته رسېدلی ده. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف د پاکستانی رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې لا هم د هند له لوري د برید ګواښ شته. نوموړي زیاته کړې ده چې په ځینې ښارونو کې ځکه څراغونه مړه شول تر څو بریدونه ونه شي. خواجه آصف په ځواب ورکولو ټینګار کړی او ویلي دي چې هند چې څه کوي موږ به یې زغمو. 715 combat aircraft, placing it among the top 5 largest tactical air arms in the world. For comparison, the United States Air Force fields over 2,000 combat aircraft, the Russian aerospace forces around 900 to 1,100, China's PLAAF about 1,500 plus fighters, and France around 220. Within South Asia, India's fleet size significantly exceeds that of the Pakistan Air Force, which fields an estimated 450 or so fighter jets. The backbone of the Indian Air Force fleet remains the Sukhoi Su-30 MKI, with around 260 units in service. This twin-engine, multi-role air superiority fighter was jointly developed by Russia's Sukhoi and India's HAL under a 1990s agreement for a customized Indian aircraft. تازه په لاهور کې ځایي امنیتي سرچینو ادعا کړې ده چې یوه هندي ډرون الوتکه یې غورځولې ده. له دې مخکې په دې ښار کې د یوې درنې چاودنې خبر هم ورکول شوی ده. رویټرز وایي چې د پاکستان په 3 هوایي ډګرونو یعنې کراچۍ، لاهور او سیالکوټ کې الوتنې ځنډول شوي دي. د افغانستان اسلامي امارات په شمول د نړۍ ګڼو مشرانو له دواړو لوریو د زغم غوښتنه کړې ده. اسلامي امارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې امنیت او ثبات د ټولې سیمې په ګټه ده او په دواړو لورو یې غږ کړی ده چې د زغم څخه کار واخلي او ستونزې د ډیپلوماسي له لارې په خبرو او تفاهم حل کړي. د هند تر کنټرول لاندې کشمیر له بریده وروسته 72 کسان پکې وژل شوي دي چې هند او پاکستان ترمنځ تاوتریخوالی زیات کړی ده.
د هند جنگي الوتکو په پاکستان کې څو هدفونه ویشتل شوي دي. د پاکستان په حواله په دغو بریدونو کې 22 تنه وژل شوي دي. هند وایي په پاکستان کې د ترهګرو مرکزونه په نښه شوي دي او پاکستان اعلان کړی ده چې په ټول قوت به جواب ورکوي. پر پاکستان باندې د هند په توغندیو برید کې 22 کسان وژل شوي دي. هند د چهارشنبې په سهار یعنی د 2025 کال د می په 9 اعلان وکړ چې په پاکستان او د دغه هیواد تر کنټرول لاندې کشمیر کې څو ځایونه په نښه کړل چې د هند د حکومت په خبره دغه بریدونه د ترهګرو پر بنسټونو دقیق بریدونه ول. د پاکستان پوځ اعلان وکړ چې د دغو بریدونو کې پاکستان تر کنټرول لاندې کشمیر او همدارنګه پنجاب ایالت چې له هند سره پوله لري په نښه کړی ده. د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف دغه بریدونه وغندل او د غچ اخیستلو ژمنه یې وکړله. هغه وویل چې هند 15 ځایه بزدلانه بریدونه کړي دي او پاکستان په بشپړ ډول حق لري چې د هند دغه جنگي اقدام ته په ټول قدرت سره جواب ووایي او همداسې به یې هم وکړي. هند او پاکستان 10 ورځې کېږي چې د ډزو تبادلې کوي. वो लाइटें बंद करना शुरू कर दी, वो देखो, वो देख लो। इस वक्त ताजरन मुलक्का इलाका शुआई और इससे मुलक्का इलाके में अभी 8-9 मिसाइल दागे गए हैं और अभी उसकी इंटेंसिटी और उसके कैजुअलिटीज़ का अंदाज़ा नहीं हो रहा. ये हमारे इदारे बता सकेंगे कि ये क्या किस तरह से आए और मिसाइल हमला है या कोई एयर स्ट्राइक की तो जो कि अभी तक अंदाज़ा नहीं हो रहा क्योंकि जहाज़ की आने की आवाज़ नहीं आई. د پاکستان د پوځ بیان احمد شریف چودھری دغه بریدونه کرکې پارونکي وبلل او وی ویل پاکستان باید د خپلې خوښې پر وخت جواب وایي. د دواړو خواوو ادعا وې. د پاکستان د پوځ په خبره د هند په دغو بریدونو کې لږ تر لږه 26 تنه وژل شوي دي او 80 تنه زخمیان شوي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې په قربانیانو کې ښځې او کوچنیان هم شامل دي خو د تلفاتو دقیق شمیر یې ویلی نه ده. د پاکستان د پوځ په خبره د هند په دغو بریدونو کې لږ تر لږه 22 تنه وژل شوي دي او 90 تنه زخمیان شوي دي. د پاکستان دولتي تلویزیون هم د دغه هیواد د امنیتي چارواکو ریپورت ورکړی ده چې د پاکستان هوایي ځواکونه د هند 2 جنگي الوتکې رانسکورې کړي دي خو په دې اړه نور جزیات ورکړي نه دي. د پاکستان د ملکي هوایي چلند د ادارې ویان اعلان وکړ چې د دغه هیواد هوایي حریم 48 ساعتونو لپاره تړل شوی ده او د اسلام آباد او لاهور د هوایي ډګرونو الوتنې تر بلې خبرتیا پورې ځنډول شوي دي. هندوستان په کشمیر کې سیلانیانو باندې حملې سره په تړاو له پاکستانه د مالونو واردات بند کړل. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان صدر اعظم ویلي چې په دغه هیواد او د ولکې لاندې کشمیر کې 15 ځایونه تر برید لاندې راغلي. د هند د دفاع وزارت بیا اعلان وکړ چې 9 هدفونه ویشتلي دي. د هند حکومت ادعا کړې ده چې دغه عملیات هدفمندانه سنجول شوي ول او د دغه شخړې د زیاتولو لپاره له هیڅ ارادې پرته ول. د هند په خبره پاکستان هیڅ ډول نظامي تاسیسات په نښه کړي نه دي.
او د اهدافو په انتخاب او د عملي کولو په طریقه لوی زغم څخه کار اخیستل شوی ده. هند همدارنګه اعلان کړی چې د پاکستان لخوا د ډزو په نتیجه کې د هند تر کنټرول لاندې کشمیر کې لږ تر لږه 15 تنه ملکیان وژل شوي دي. د هند پوځ په خبره د پاکستان پوځ پرته له کوم ټاکلي هدف څخه د کنټرول د کرښې اخوا ډزې کړي دي او د هند پوځ په دغه اقدام سره مناسب جواب ورکړی ده. د ملګرو ملتونو د سازمان عمومي منشي انټونیو ګوتریش د دغو کړکېچونو په هکله سخت اندېښنه څرګنده کړې ده او هند او پاکستان چې دواړه اټومي قوتونه دي د زغم څخه کار اخیستو ته راوبلل. چین هم د خواشینۍ په څرګندولو او د دغو بریدونو په اندېښنې سره له اسلام آباد او نوې ډیلي څخه وغوښتل چې سوله او ثبات په لومړي توګونو کې راولي او له هغو اقداماتو ډډه وکړي چې وضعیت لا پسې هم پیچلی کوي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویل هند او پاکستان داسې ګاونډیان دي چې یو له بله نسي بېلېدلی. هغوی همدارنګه د چین ګاونډیان هم دي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د هند او د پاکستان ترمنځ د کړکېچ زیاتېدل د خواشینۍ وړ وبلل. د رویټرز په حواله ټرمپ په سپینه ماڼۍ کې خبریالانو ته وویل دا د خواشینۍ ځای دی چې موږ همدا اوس په دې اړه پوه شولو. داسې ښکاري چې خلک د تیرو وختونو پر بنسټ تر یوې اندازې پوهېدل شوي دي یو څه به هم پیښ شي. هغوی له ډېره وخته راهیسې خپل منځونو کې جګړه کوي. نوموړي زیاته کړه چې هیله لرم چې دغه تاوتریخوالی ډېر ژر پای ته ورسیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مارکو روبیو هم د ایکس په شبکه کې لیکلي چې بدلونونه په دقت سره تعقیبوي. هغه ټینګار وکړ چې واشنګټن به سوله ییزې حل لارې ته د رسېدو لپاره له دغو دواړو هیوادونو سره تعامل ته ادامه ورکړي. These assets act as force multipliers in beyond visual range engagements and bolster India's layered air defence grid. India's ground-based air defence is also undergoing modernisation. Barak 8 medium-range SAMs, jointly developed with Israel, are operational near western and northern borders, and new indigenous systems like Akash NG and the long-range XR-SAM, Project Kusha, are in development. The Indian Air Force has begun inducting the Ashwini low-level transportable ASAR radars to enhance low-altitude coverage. With 7 air commands, over 50 operational air bases, and plans to expand to 60 fighter squadrons by 2047, it seems the Indian Air Force has the infrastructure... هند او پاکستان ترمنځ تاوتریخوالی د اپریل پر 22مه د هند تر کنټرول لاندې کشمیر کې د ترهګریز برید راهیسې لا زیات شو. دغه برید کې وسلوالو کسانو د پهلګام سیمې ته نږدې په یوه سیاحتي سیمه کې چې 26 کسان ووژل شول چې ډیری هندي سیلانیان ول. د هند حکومت پاکستان په دې برید کې په لاس لرلو تورن کړی ده خو پاکستان دا تورونه ردوي. د کشمیر سیمه چې د همالیا په غرونو کې موقعیت لري د هند او پاکستان ترمنځ ویشل شوې ده خو دواړه هیوادونه د بشپړ ملکیت ادعا کوي. د خپلواکۍ له وخت راهیسې تر اوسه پورې هند او پاکستان یو له بل سره 3 جګړې کړې دي چې دوی د کشمیر پر سر وي.
هند پر پاکستان تور لګولی ده چې د دغه هیواد په 3 پوځي اډو باندې د بې پیلوټه الوتکو بریدونه کړي دي، خو پاکستان دا خبره ردوي. په دې ترڅ کې په کشمیر کې د کنټرول پر کرښه د دواړو لورو ترمنځ شدید متقابل ډزې دوام لري. د هند او پاکستان ترمنځ په کشمیر کې پر لاین آف کنټرول یا د کنټرول پر کرښه شدیده ډزونه دوام لري او ترنګلتیاو له کبله د هند یو شمېر هوایي ډګرونه نن هم تړلي پاتې ول چې له کبله هوایي خدمات سخت اغېزمن شوي دي. د ترنګلتیاو له کبله په پلازمینه نوې ډیلي کې هم په لوړه کچه خبرداری جاري شوی ده او د ټولو دولتي مامورینو رخصتي ځنډول شوې ده. چارواکي وایي چې په نوې ډیلي کې د ناحیو مشران له خپلو کارکوونکو سره ملاقاتونه کوي څو د بیړني وضعیت په وخت کې د روغتیايي خدماتو او له ناورین سره د چلند لپاره چمتووالی ولري. پاکستان وایي د هند پر پوځي تاسیساتو یې برید نه دی کړی. د هند پوځ ادعا کوي چې د هند تر ادارې لاندې کشمیر په جموں ادهمپور او د هند د پنجاب ایالت په پټانکوټ کې پر خپلو پوځي اډو باندې پاکستان د برید هڅه شنډه کړې ده. د هند تر ادارې لاندې کشمیر په جموں ښار کې تېره شپه د چاودنو خبرونه ورکړل شول او د ټولې سیمې برېښنا پرې شوې وه. هند د دې پړه پر پاکستان اچولې ده، خو اسلام آباد د هند ادعاوې په کلکه توګه ردوي او ویلي دي چې لاس پکې نه لري. د پاکستان د اطلاعاتو وزیر عطاءالله تاوړ ویل چې د هیواد پوځونه یې د نړیوالې پولې ورهاخوا نه دي تللي او د هند تر ادارې لاندې کشمیر کې هیڅ کوم ځای په نښه کړی نه ده. د هند او پاکستان د ملي امنیت د مشاورینو ترمنځ د اړیکې نیولو خبرونه نوموړي پر ایکس لیکلي دي چې هندي رسنۍ تل ناسم معلومات خپروي چې موخه ناکامیو د پټولو لپاره د یو جعلي تصور رامنځته کول دي. موږ تر اوسه پورې یوازې د دفاعي ډول خبرګون ښودلی ده. نړیواله ټولنه باید دې ته پاملرنه وکړي چې د پاکستان د دفاع وزیر هم ویلي چې دا بریدونه پاکستان نه دي کړي. Pakistan's ground-based air defense revolves around the LY-80 HQ-16 medium-range SAM system, with recent developments in indigenous radar such as the SR-3D, an 80-kilometer range S-band system designed for SAM targeting and low-level coverage. Future variants are expected to extend this range further. Unmanned systems are also growing in importance. The Sharpar-3, a locally developed medium-altitude long-endurance unmanned combat aerial vehicle, can carry a 500-kilogram payload and loiter for over 24 hours. Armed variants are expected to enter service soon, supplementing existing ISR platforms like the Wing Lung 2 and earlier Sharpar variants. Geographically, the Pakistan Air Force ensures strategic flexibility by dispersing squadrons across major and forward air bases. Key installations include Pakistan Air Force Base Mushaf in Sargodha, Shahbaz in Jacobabad, Masroor in Karachi, and forward locations such as Skardu, which has seen deployments of JF-17s during periods of tension. There is no doubt that although small, the Pakistan Air Force has shaped itself into a lean, watch the unfolding of an Indian-Pakistani confrontation. The outcome would obviously depend on many variables. دا تازه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د پاکستان پولې ته څیرمه یو شمېر هندي ښارونه د شپې لخوا په تیاره کې ډوب شول او د سیمې خلکو ته په اسمان کې د توغندیو د ډزونو خبر ورکول کېده. د هند حکومت ادعا کوي چې تېره شپه ماښام 3 پوځي اډې په نښه شولې. هند بیا د بریدونو په اړه نور څه وایي.
د هند دفاع وزارت د ټولنیزو رسنیو د ایکس شبکې له لارې ویلي د ISOP په حواله د هند وسلوال ځواک له لوري دغه خطرونه د متحرکو او غیر متحرکو سرچینو په مرسته بې اغېزې شوي دي. Air defense system effectively used by the Indian armed forces in foiling Pakistani attacks towards Indian targets. India's defense ministry says that both the Indian army and the air force have the missile system all along the Pakistan border. The Indian Ministry of Defence says no casualties or material losses were reported, while assuring that India remains fully prepared to defend its sovereignty and safety of its people. India's answer is swift and surgical within hours of the Pakistani attack. Indian armed forces retaliated, destroying air defence radar systems in Lahore. It's a big blow. The key Pakistani city is now virtually defenceless. Meanwhile, Pakistan's frustration boiled over into indiscriminate shelling along the line of control, targeting Indian civilians in Punch, Kupwara and Baramulla. د انډین ایکسپریس ورځپاڼې ریپورټ ورکړی ده چې د جموں هوایي ډګر هدف ګرځېدلی ده او چارواکو د توغندیو د خودسا کولو سیستم هم فعال کړی ده. د سیمه ییزه سرچینو په حواله د هند په نورو ښارونو لکه چندیګر چې د هوایي ځواک یوه مهمه اډه پکې ده او د هند تر ادارې لاندې سرینګر ښار همداشان سرحدي ښار ګوروداسپور کې هم د شپې لخوا برېښنا قطع شوې وه. هند پر پاکستان بریدونه تایید کړل. د هند د بهرنیو چارو وزارت موین وکرم مصری پر پاکستان د شپې لخوا د ترسره شوي بریدونو څخه دفاع وکړله. نوموړي د یوې مطبوعاتي غونډې په ترڅ کې ویل چې زموږ نیت د مسلې د پراخولو نه ده، موږ یوازې د اصلي ترنګلتیا ځواب ورکوو. زموږ د غبرګون هدف عین مطابق کنټرول او سنجول شوی ده. مصری د پاکستان هغه ادعاوې هم رد کړي دي چې وایي هند د بریدونو په ترڅ کې په کشمیر کې د پاکستان یو مهم بند هدف ګرځولی ده. نوموړي زیاته کړه که چیرې دا ډول ادعاوې د همدې ډول د کومې زیربنا په نښه کولو لپاره پلمه وي، هېڅ شک نشته چې د پایلو بشپړ مسؤلیت به د پاکستان پر غاړه وي. देखना काम कैसे किया वहाँ पे। और भारत के रफाल को शॉट डाउन किए जाने का जो दावा है तो वो खास करके दो तरह की इमेजेस के साथ क्लेम किया जा रहा है। एक इमेज में आपको एक इंजन दिखाई देगा जिसको लेकर कहा गया कि रफाल का M88 इंजन है जो कि साबित करता है कि भारत का रफाल शॉट डाउन हुआ है। और जो दूसरी इमेज के साथ ये बड़ा दावा किया जा रहा है वो है एयरक्राफ्ट की वर्टिकल फिन के साथ जिसमें लिखा हुआ है BS001 और उसके साथ इंडियन रफाल जेट की एक पिक्चर भी शेयर की जा रही है और कहा जा रहा है कि देखिए ये इंडियन एयरफोर्स के रफाल की ही वर्टिकल फिन है। लेकिन जो वर्टिकल फिन वाली इमेज है अगर आप उसे गूगल पर रिवर्स सर्च करते हैं तो आपको ये पता लगेगा कि ये जो इमेज है ये 2024 में भी पोस्ट की गई थी और वो भी किसी पाकिस्तानी अकाउंट के द्वारा ही। और रही बात वो इंजन वाली, तो उस इंजन वाली को लेकर पहले अधिकतर डिफेंस एनालिस्ट यही क्लेम कर रहे थे कि इस बात की पूरी संभावना है कि ये इंडियन एयरफोर्स के एक रफाल जेट का इंजन हो सकता है। लेकिन वो जितने भी डिफेंस एनालिस्ट क्लेम कर रहे थे तो उन्होंने भी अपने क्लेम वापस ले लिया। और बाकी इस पूरे एक्शन में भारत का कोई एयरक्राफ्ट शॉट डाउन हुआ है या नहीं हुआ है तो इसके बारे में जब तक कि भारतीय वायुसेना की तरफ से कोई भी ऑफिशियल कमेंट नहीं आ जाता है हम आपको यही सुझाव देंगे इस तरह के सभी क्लेम से सावधान रहें क्योंकि ये फर्जी क्लेम है और इसमें कुछ और नहीं, बस जो चीन है वो अपने चाइनीज़ इक्विपमेंट की असली सच्चाई को सामने नहीं आने देना चाहता है और इसी वजह से प्रोपेगेंडा का सहारा लिया जा रहा है। क्योंकि आप समझ ही सकते हैं कि वेपन की मार्केट कितनी बड़ी होती है और ऐसे में अगर किसी वेपन का ही पता लग जाए कि कॉम्बैट में वो तो टिका ही नहीं
तो फिर उसकी मार्केट कितनी ख़राब होगी। तो चीन भी वही कर रहा है, बस अपने J-10C, अपने चाइनीज़ एयर डिफेंस सिस्टम्स, इन सभी की मार्केट को बचाने का प्रयास कर रहा है, जिन्हें भारत